أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة اولنى سپارہ آیت نمبر 30. اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ وَإِذْ قَالَ یاد کیا وقت چوئے ربستا للملائکة فرشتو تا انی جاعل بشک ز پیدا کون کم فی الارض بزمک کے خلیفہ جانشین. قالو اویلو فرشتو اتجعل فیها آیا تو جوڑوے پیدا کوے پدے زمک کی من هغه سوک یفسد فیها چروانی بکوی پدے کے ویسفک الدماء تو یوی ببینے ونحن نسبح او منگا پاکی بیانو بحمدک پا حمد ستا سرا پا پاکی ستا سرا ونقدس لکا او بزرگی بیانو ستا. قالو فرمائل وتا اللہ سبحانه وتعالی انی عالم بشک از دیر خپوئیگم مالا تعلمون پاس چتا سن پوہی گئے. وعلم او اخودلو اللہ تعالی آدم الاسماء آدم علیہ السلام تنمونا دسیزنو کلها ٹھولو ثم عرضهم بیا وړاندې کړل دغه نمونه دغه څیزونه علی الملائکة فرشتو باندې. فقال او پس فرمیل الله تعالی فرشتو ته انبئونی ما ته وښیئ باسماء هؤلاء نمونه د دې څیزونو ان کنتم صادقین که چیرې تاسو رښتینی. قالو فرمیلو فرشتو سبحانک پاکی ته لا علم لنا نشتنی مونږ ته علم الا ما علمتنا مگر هغه څه چې تا مونږ ته ښودلي دي انک بشک ته چې انت العلیم الحکیم ته پوه حکمت والا ذات یې. قالو فرمیل الله سبحانه وتعالی یا آدم اے آدم انبئهم اخی دوی ته باسمائهم نمونه د دې څیزونو. فلما انباهم پس هر کله چې اخودلو آدم علیه السلام باسمائهم نمونه د هغه څیزونو نو قالو فرمیل الله سبحانه وتعالی الم اقل لکم آمانو ویلی تاسو ته انی اعلم بشک زه ښه پوهېږم غیب السماوات په پټو خبرو د اسمانونو والارض او د ځمکو واعلم ډېر ښه پوهېږم ما تبدون هغه څه چې تاسو ښکاره کوئ وما کنتم تکتمون او هغه څه چې تاسو په پټه کوئ. وَإِذْ قُلْنَا او یاد کیا وخت چې مونږ ویل الملائکة فرشتو ته اسجدوا لآدم سجده وکړئ آدم علیه السلام ته فسجدو پس اغوی سجده وکړه فرشتو ټولو الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه ابا انکار وکړو واستکبر او لوی وکړه وکانه من الکافرین او شو دې د کافرانو نه د انکار کوونکو نه. وقلنا مونږ وی یا آدم او ای آدم علیه السلام اسکن پاتې کېږه انت ته وزوجک الجنت او بیبي ستا په جنت کې اوسېږئ وکلا منها او خورئ د دې جنت نه دواړه رغدا فراها حیث شئتما چې د کوم ځای نه غواړئ کوم ځای نه مو خوښ وي څه خو ولا تقربا مه نږدې کېږئ دواړه هذه الشجرة دې ونې ته د دې ونې میوې ته فتکونا که چېرې تاسو نږدې شئ نو شئ به تاسو دواړه من الظالمین د زیاتي کوونکو نه. صدق الله مولانا العظیم.